بسم الله الرحمن الرحیم د 7th کلاس د فزیکس نن زموږ سره دویم لیکچر دی. پرون ما تاسو ته کړیو ټرانسفر اف هیټ. هغې ما تاسو ته د هیټ ډیفینیشن د ټمپریچر او په دوانو کې ډیفرنس تاسو ته ما ټیچ کړی و. د هغې نه بعد به نن مونږ شروع کوو. مونږ ویلو چې هیټ ټرانسفر کیږي د یو ځای نه بل ځای ته په څو طریقو سره، په دریو طریقو سره. نمبر 1 چې دی زموږ سره کنډکشن دی، نمبر 2 زموږ سره کنویکشن دی، نمبر 3 چې دی هغه ریډییشن دی. په دې دریو طریقو سره هیټ د یو ځای نه د یو پلیس نه بل پلیس ته، یعنی د هایر ټمپریچر نه لوور ټمپریچر والا ریجن ته دا به فلو کوي، او دا فلو به تر کم وخته پورې جاری، د هغه وخته پورې به جاری چې دوانو پلیس د هایر ټمپریچر ریجن او د لوور ټمپریچر ریجن ټمپریچر سیم شي. چې کله سیم شي نو فلو اف ټمپریچر به بند شي. نو چې کله دوانو ټمپریچر سیم شي او فلو ټمپریچر زموږ سره سټاپ شي نو دغه سټیټس ویل کېږي ترمل ایکویلیبریم. دا یا ساته ټیک د سټوډنټ. نو د ترمل ایکویلیبریم د حاصلې دو پورې به دا فلو وي. چې کله ترمل ایکویلیبریم سټیټ حاصل شي بس زموږ سره به دا فلو بند شي. نن موږ کوو په هغې کې نمبر 1 متا سوی کنډکشن دی. موږ به کوو پهلا کنډکشن اف هیټ. ټیک شو سټوډنټ. نو کنډکشن اف هیټ تاسو ته ما ویلو کنډکشن اف هیټ لاول تاسو ذهن کې یو اگزامپل تاسو دا کې دی. مثلا دا دلته زما سره سم میټیریل پراته دي، لکه ما واغستل دا زما سره سب بریکس پراته دي، مختلف بریکس دي. ټیک شو سټوډنټ. دا زما سره بریکس دي. دا بریکس د دې پلیس نه د A پلیس نه B پلیس ته ځه کنورټ کول غواړم. په دې کې کافي ډیسټنس ده. نو په دې کې کمبرس کې موږ سټوډنټ په قطار ودرو. دا یو سټوډنټ شو مثال، دا بل سټوډنټ شو، دا بل سټوډنټ شو، دا بل شو، دا سټوډنټ موږ ودرو. په دې کې یو د دې نه یو بریک یو خخت علی دا دلور کوي، دا دلور کوي، دا دلور کوي. په دې طریقه باندې دا میټیریل دا بریکس ته یو ځای نه بل ځای ته شي ټرانسفر شوی. نو په دې کې یعنی د بریک مثال د هیټ انرژي دی. او دا کم چې سټوډنټ دی، دا کم چې کسان ولاړ دي، نو د دوی مثال چې دی هغه زموږ سره د ایټم یا د پارټیکلز دی یا مالیکولز دی. نو په دې کې دا کم چې سټوډنټ یا پارټیکلز دی یا مالیکول دی، دو مومنټ نه کوي، دو د یو ځای نه بل ځای ته مومنټ نه کوي، دو خپل ځای ولاړ دي. او دا میټیریل د یو ځای نه بل ځای ته یعنی هیټ انرژي د یو ځای نه بل ځای ته ټرانسفر شي. نو په دې کې ایکچوال مومنټ اف سټوډنټ نشته، ایکچوال مومنټ اف ایټم یا مالیکول نشته، خو یا به د یو نه والی بلې د بل نه والی بلې د بل نه والی د یو پلیس نه بل ځای ته ورسیږي. نو دغه شان سچویشن د دې ډیفینیشن تاسو وګورئ. ما لیکلي دي the process by which heat energy is transferred from particle to particle by collision is conduct of heat. ٹھیک شو چې په دې کې به هیټ ټرانسفر کیږي د یو پارټیکل نه بل پارټیکل. د پارټیکل مین ایټم یا مالیکولز. پارټیکل مطلب څه دی؟ یا ایټم یا مالیکول. یو ایټم به هیټ والی هغه بل ورکی، بل به والی، بل به ورکی، بل به والی، بل به ورکی، او دغه شان د یو انډ بل انډ ته ورسیږي. دی یو مثال د تاسو بل لغه کومه. زموږ سره پرس کې دا زما سره یو ایټم شو، دا زما سره بل ایټم شو، دا زما سره بل شو، دا احیانا زما سره د ایټمونه شو. ٹھیک شو. فار ایگزامپل دا ایټم چې دی دا زم سره دا یو پوزیشن، دا زم سره مین پوزیشن شو. دا ایټم زما سره د دیزی پوری حرکت کوي، سیدا د دیزی پوری حرکت کوي. ٹھیک ده سټوډنټ. اوس دا ایټم د دې مین پوزیشن او دا د ایکستریم پوزیشن شو. د دې دوانو مومنټس کې د ډیسټنس ته ویل کېږي امپلیټیوډ. څه ته ویل کېږي؟ امپلیټیوډ. تاسو 7th کلاس والا بتونه زما خیال دی ګهرای سره تاسو نه خو زه تاسو کوله کوشش وکړئ چې دې تاسو زده کړئ. زموږ سره تاسو ما ویل چې د میټر زموږ سره 3 یا 4 حالت دي. هغه کې او ټول میټر چې دغه تسلسل جوړ دي د ایټم یا مالیکول نه، او دا ایټم مالیکول به هر وخت ان ټایم په یو موشن کې بیزي. نو په سالیډ کې به دا وایبریټری موشن کوي، یعنی د مین پوزیشن نه وکړه مخکې کله ورسره ټو اینډ فرو موشن چوته ویل کېږي، څنګه چې جولې حرکت دی دغه طریقه وي. او په لیکوډ کې به څنګه سره ټرانسلیټری موشن، په ګیسز کې به څنګه سره رینډم موشن دغه شانتي. نو دلته دا ایټم ما واغستو فار ایگزامپل، نو دا زموږ سره د دې نه دیس پوری موشن کوي. نو دا ایټم دغه شانتي
فرض کې زه دا ایټم لګ دی خو علما د دې تاسو سره وضاحت وکړم د دوه ایټمونو تقریبا دا ایټم چې دی دا د دې پوری موشن کوي او دا ایټم چې دی دا د دې پوری موشن کوي د سنټرل پوزیشن شو مین پوزیشن شو مین او د دې نوال د دې پوری یا د دې نوال د پوری د امپلیټیوډ شو خو کپر دا مونږه هیټ کو دا سره مونږه هیټ کو نو د دې د امپلیټیوډ با لکه د امپلیټیوډ به سیوا شي زیاته وشي څنګه چې دا مالیکول دا ایټم مونږه دا سره مونږه هیټ کو د دم برنر مونږه ولګو دا هیټ شو نو د دې د امپلیټیوډ به سیوا شي چې سیوا شي دا ایټم د دې پوری راځي نو چې د امپلیټیوډ سیوا شي دا به د سر شي ټکراو شي نو دې چې کوم هیټ انرژي اغستې داغه صحیح حساب د ایټم لور کی نو دا شان د دې ایټم به زموږ سره هیټ او زیات شي هیټ انرژي سیوا شي داغه به وایبریشن سیوا شي یعنی امپلیټیوډ به سیوا شي او د امپلیټیوډ صحیح حساب د دې سره به کلی جنریشن د له ور کی او ریسټورانټ بیا لاول کې زموږ دا یو ایټم د دیزی پوری راځي نه د دیزی پوری دا دیزی پور راځي دا ایټم د دیزی پور راځي ځکه دا باقي زیات لاین وران کما خو چې کلمات دا هیټ د له هیټ ورکو دا ما هیټ اپو نو تاسو ګورئ د دې ایټم دا امپلیټیوډ نه دا به زیاته شي دا به تیزی تر ورسې د ایټم سره بس شي کولیجن به شي ټکراو به شي دا ایټم د دې سره د دې دا امپلیټیوډ یعنی دا موشن دا وایبریشن به سوچ نه سیوا کیږي د هیټ انرژي ته میلاو شو چې هیټ انرژي میلاو شو دا امپلیټیوډ به سیوا شي نو دا ایټم به د دې سره کولایډ شي کولیجن به شي ټکراو به شي نو د دې خپل هیټ انرژي سه حصہ سپارټ به دیتا ورکی چې دې دور کې د دې کولیجن بسې د دې امپلیټیوډ بسې واشي نو چې د امپلیټیوډ سیوا شون دا د نیکسټ ایټم د نیبر ایټم سره ودا کولیجن شي نو دا به هیټ انرژي دی لور کې نو د دې امپلیټیوډ بسې واشي نو دا به بیا د خپل نیبر یا د نیکسټ ایټم سره کولیجن شي نو دا شان دا وسیله دا بجاری او زموږ سره به هیټ انرژي د یو ځای نه بل ځای ته ترانسفر شي ولی د هیټ سره د پیل ایټم سره سیوا شو امپلیټیوډ ناغه د نیکسټ یا د نیبر ایټم سره شو کولیجن شو چې کولیجن یو شو نو صحیح د انرژي د سیکنډ ایټم لور کړه نیبر ایټم لور کړه نو د نیبر امپلیټیوډ سیوا شو هغه د تھرد ایټم سره ټکراو شو کولیجن شو چې تھرد ایټم له صحیح سور کړه نو داغي امپلیټیوډ سیوا شو هغه فورث ایټم لور کړه انرژي د خشان سو انداز سلسله جاری او زمون سره به هیټ انرژي او زنه بل څه ته ترانسفر شي ټیک د سټوډنټ نو د خشان د ویری دي چې the process by which heat energy is transferred from particle to particle یو پارټیکل نه به انرژي یعنی د یو اټم نه به انرژي بل اټم ته ځي کومه طریقه سره بای کولیجن دا به ټکراوي د اټمونو یو بل سره تاسو سماجه ته وضاحت سره وي نو د پروسس سویلی کی کنډکشن اف هیټ اوس ګوره سټوډنټ there are two ways by which the heat is transferred دا کنډکشن څنګه کیږي په کنډکشن کې هیټ د یو پلیس نه د یو سره نه بل سره ته څنګه رسی دا دوه وجوهات دي دوه ریزن دي نمبر 1 ریزن دا غو میکانیزم دی نمبر 1 ریزن وایبریشن اف ایٹمز ان میټل چې په میټلز کې با دا ایټم وایبریشن کوي یعنی ټو اینڈ ټو موشن د دې نه مکله دا زم سره د رائټ سایډ ته لو دا ایټم د مین پوزیشن دی کله لیفت کله رائټ کله لیفت ټو اینڈ ټو موشن دی نو نمبر 1 د دې وایبریشن بوجا چې کله هیټ کین هغه وایبریشن به وي د امپلیټیوډ سیوا شي دا هیټ د وجنه او چې کم امپلیټیوډ سیوا شي هغه د نیکسټ ایټم سره شي کولیجن شي نمبر 2 motion of free electron present in the metals اوس ګورئ میټل څه ته ویل کیږي په سالډ کې بعضی داسې سبسټانس دي چې هغه هیټ او کرنٹ خپل ځان نه پاس کول له اجازه ورکړي داغه نه هیټ پاس کیږي کرنٹ پاس کیږي نو هغه میټل څه ویل کیږي هغه سبسټانس ته یا هغه سالډ څه ویل کیږي میټلز هغه سبسټانسز چې داغه نه هیټ او کرنٹ پاس کیږي دغه سبسټانس څه ویل کیږي میټل یا کنډکټرز تاسو بیا دي نو میټل د سوجنل میټل نه کرنٹ پاس کیږي په میټل کې فری الکترون په دومره مقدار کې موجود دي چې د کرنٹ پاس کېدو لپاره هغه انافي کافي نو دغه فری الکترون چې دی هغه د یو اټم سره هم کلوز نه د یو اټم سره باوند نه بلکې هغه فریلی موشن کوي چرته د سپیس ملاویږي په دې کې فریلی موشن کوي نو دا فری الکترون چې هیټ والی نو دا فری الکترون لاټ شي د بل فری الکترون سره یا د اټم سره ټکراو شي هغه له انرژي ورکی هیټ انرژي هغه چې دی هیټ انرژي والی د هغه موشن سیوا شي بل چر ټکراو شي نو د شانتي د دوه وجوهات دي نمبر 1 وایبریشن اف اټم ان میټل چې په میټل کې وایبریشن د اټمونو وایبریشن کوي نمبر 2 موشن اف فری الکترون پریزنٹ ان د میټل په میټل کې د فری الکترون څخه کوي دا موشن کوي نو چې موشن کې هغه هیټ اپ شي جو انرژي راځي نه بل ځای ته ترانسفر کوي
اوس دا فری الکترون څه ته ویل کیږي؟ نو فری الکترون چې دی په دې میټلز کې د اټمونو یو بل سره دومره اکثر کلوز چې هغه لاست شیل یو بل سره ټچ شوي، نو چې ټچ شي نو د یو اټم په اخري شیل کې چې کوم الکترون دی هغه یو اټم نیوکلیس هم ځان ته اټراکټ کوي، دا بل هم ځان ته اټراکټ کوي، دوه پورسونه یو بل څه شي کینسل کی او دغه الکترون ځان د هر قسمه پورسن آزاد محسوسای داخله د اټم نو دی فریلی موشن کې دا دوی فری الکترون. ٹھیک شو؟ او زم سره دی کنډکشن اکرز ان سالډ لیکوډ اینڈ گیسز. دا کنډکشن په دریو وانو کې کیږي. کنډکشن سره په سالډ کې هم کیږي، په لیکوډ کې هم کیږي، په گیسز کې هم کیږي. د ټول نه زیات په سالډ کې کیږي، بیا په لیکوډ کې کیږي، بیا په گیسز کې کیږي. اوس په سالډ کې هم چې کم میټلز دي، کم کې فری الکترون زیاتی، لکه د کنډکشن سو ریزن دي دوا. نمبر 1 ریزن وایبریشن اف ایټمز. ٹھیک ده؟ نو ایټمز په هر کې کاغذ هم سره میټل له او نان میټل دی، که میټل له او نان میټل له خو چې سالډ وي نو پاره کې ایټمز دي، نو وایبریشن په دوانو کې کیږي. خو موشن اف فری الکترون، دا فری الکترون صرف او صرف په میټل کې موجود دي. نو په میټل کې سو ریزن شو دوا، یو وایبریشن اف ایټم شو، دویم وجه فری الکترون موشن شو. لہذا دلته په میټل کې دوه ریزن دي او په دې نه علاوه چې کم نان میټل دی باقي کې یو ریزن دی، هغه څه شي دی؟ هغه وایبریشن دی. لہذا د ټول نه زیات ګډ کنډکټر به میټلی، یعنی دا هیټ انرژي چې دی بل ته ټرانسفر کیږي د کنډکشن سره دا میټل کې زیات ګډ کنډکټر باغی. او کم زنګ سر چې نان میټل دی هغه پاور کنډکټر. ٹھیک شو سټوډنټ؟ ها اوس موږ راځو سالډ کنډکټ بیٹر دین لیکوډ. د ټول نه زیات کنډکشن چې پس کې کیږي هغه سالډ دی، په سالډ کې بیا پس کې کیږي هغه څه شي دی؟ میټلز دي. ولی تاسو ما میټلز کې دوه ذریعہ باندې دا کنډکشن کوي. ها سټوډنټ تاسو ته ما دا وی چې زموږ سره په سالډ کې به کنډکشن کیږي، خو په سالډ کې به میټل کې زیات کنډکشن کیږي. څه وجه ده؟ دا غي دوه ریزن دي چې میټل کې وایبریشن اف ایټمز هم دي، دا غي نه علاوه موشن اف فری الکترون هم دي. د میټل نه علاوه په نورو سبسټانس کې یعنی د فری الکترون موشن نه دی انوال. لہذا د ټول نه زیات سکی کیږي کنډکشن په میټل کې. زم میټالیک سالډ ار ګډ کنډکټر د دای مالی کړي چې میټالیک سالډ چې دا به ښه کنډکټري. فار ایگزامپل اکثر دی کابر دی، آیرن دی، الومینیم، ای ټی سی. بیا زموږ سره دی نان میټالیک سالډ ار پور کنډکټر. کم سالډ نان میټلز دی، نو چې نان میټلز دي نو باغی کې با کنډکشن د سوجي نه کېږي، د پیل ریزن د وجه نه د وایبریشن اف ایټم په وجه کېږي. باغی کې موشن اف فری الکترون د فری الکترون د وجه نه کېږي، ځکه چې فری الکترون صرف او صرف په میټل کې په یو کافي مقدار کې موجود دي. ٹھیک ده سټوډنټ؟ نو په نان میټل کې بعضن سره پور کنډکټر اف هیټ څه شي دی؟ فار ایگزامپل هغه وډ دی، ربر دی، پلاستیک، ای ټی سی وغیرہ وای. مثلا سره راځي کنویکشن اف هیټ لا. نو کنویکشن اف هیټ څه دی؟ پدې کې با زمون سره مومنت انوالي اکچوال مومنت لکه تاسو ته ما اگزامپل درکو چې دلته څنګه سره مثلا دا بریک پراته دي، دا زمون سره یو بریک دی، دا بل او یو سټوډنټ راځي د دینا بریک اخلي د پلیس 1 او دا پوزیشن بي ته وړي، نو دا یو بریک راځي په خپل موشن کوي، هغه زیات دي. نو تاسو مو الا بریک سشي په سټاند کې د سبز دی باندې دي، دا هیټ انرژي ده تاسو کنسیډر کړئ. او دا سټوډنټ یا لیبر هر څه دي دا تاسو کنسیډر کړئ، پارټیکل یا مالیکول یا ایټم. نو دا راځي یو بریک اخلي او اکچوال مومنت کې بدل دراوړي، بیا بل راځي اخلي او بدل راځي. ٹھیک شو؟ نو پدې کې به اکچوال مومنت انوالي کم ایټم چې هیټ والی ناغه مومنټو کې لاړ وشي بل ایټم ته ټرانسفر کی پدې طریقه به. نو تاسو دلته وګورئ دا the transfer of heat from one place to another place by the actual motion of heated particle. heated particle مطلب دا particle څه ته وایي؟ ایټم یا مالیکول ته وایي. چې کم ایټم یا مالیکول هیټ شي هغه به actual motion شروع کی او په دغه سبسټانس کې دیو ځنه بل ځتا لاړ شي هغه به ټرانسفر کی هیټ. نو دې طریقې ته ویل کی convection occur in liquid and gases. convection په سالډ کې نه کیږي. وجه صدا په کنویکشن کې زمون سره اکچوال موشن دی د پارټیکل، او په سالډ کې اکچوال موشن نشته، هغه کې وایبریټری موشن دی. د دیو جن دا په سالډ کې نه کیږي. کنویکشن اکرز ان لیکوډ اینڈ گیسز، دا په لیکوډ او په ګیس کې. او سیکنډ وجه سره دی چې کله په یو بیکر کې مثلا دا موږ وبو واغسته او دا زه هیټ کم، نو دا باټم
واټر نه دی دا ما یو لیر کنسیډر کو بده گرین کلر کی چې کله دا هیټ شي نو دا به زمون سره لیس ډنسټي به کم شي چې ډنسټي کم شي نو ماس به یا وزن به هم کم شي لہذا درنه به خطر شي هیوی واټر به خطر شي دا به او چې تلارجی ټاپ تا بیا چې کم دلته بل سیکنډ لیر راشي هغه چې ګرم شي هغه به هم سره ډنسټي کم شي او وزن به کم شي هغه به برلاټ شي انتقشن دا موشن کې جاری نو که تاسو وګورئ بیکر کې والی هغه ګرمي کې نو تاسو ګورئ هغه چې کله ګرمي کې نو ببل بر راځي د څه شي دا واټر مالیکولز یا اټم د جګه هیټ کېږي نو هغه اکچوال مومنت کوي ټیک د سټوډنټ او تاسو دا هوم ورک شو په دې کې چې اپلیکیشن اف کنډکشن اینڈ کنویکشن دا به تاسو د خیر سره په هوم ورک تاسو ګورئ په دې کې سګران نشته تاسو هوم ورک شو ټیک ده ثانک یو